جمال الوجود بذكر الإله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ذي الحجة دمياشتي بمناسبة مدى حضرت إبراهيم عليه السلام مدى غضب شيء حضرت اسماعیل علیہ السلام سے بعض خبریں ساسو مخ کی عرض کرے دی او بالخصوص دے اسماعیل علیہ السلام دا قربانے یولوی واقعہ قرآن شریف کی غیت اللہ پڑی روایتوں کی اشارہ کرے دا او یولوی عظیم خدمت تے و عظیم دا اللہ پاک یو دا عظمت تابیداری دا لوی نخ دا دا اللہ پا شاعر کی عظیم نخ لوی نخ چی غیت بیت اللہ شریف ہوئی دا غا بیت اللہ شریف دا جوڑا ولو اللہ پاک دا یو وقت کی دا حضرت ابراہیم او اسماعیل علیہ السلام نا اللہ دا کارا غشتے دے او اللہ قرآن شریف کی فرمائی وَإِذْ بَوَّأْنَا لِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ ابراہیم علیہ السلام تمون زیو خو ارسم و تمہیاک للکارم ورطاسان کہ دلتا دا اللہ یو کور جوڑ کا دمارونو چکل اللہ پاک پا حکم ابراہیم علیہ السلام خپل بی بی حضرت حاجرہ و خپل بچے اسماعیل علیہ السلام راوستلو دا بیت اللہ خدا غا وخنو روان شویو دا غا بیت اللہ سر خوا کی متاسو تذکر کرو یو جمع دا اختر نمخ کے دیون اعلان دی دوی پاتے کرل ابراہیم علیہ السلام بکل راتاو دا دی خپل بی بی او دا بچی معلومات بیغشتل دی خدای لوی کم او یو قام دا جرهم پا دی لار تیرے دل اغی کی وادو کو دا قبائلی خلقو دا یمن ممتی و تخان بدوش وائی او کلک عربو بانڈیسیانو اغی تیرے دل پا لار پا دی مکی خوا کے نو مارغانی ولی دل چی پلارا برا چکری لگئی نو یو کس با پا قافلہ کے دا غصر بخپل یو باڈی گارٹو اغیب دا ابو انتظام کاؤ اغیب اوی چی دا قافلہ با دلتا دمکی دلتا ابشتا گیاشتا تا غی ڈیوٹی بداو نو دے قافلہ کی چی کم
دا اوبو دا معلوماتو کم خلقو ناغی وی او بلتا چلکا من خودیر کلو نا پا دیلارو تیر شوی یو خودلتا او بچتا من ندی لیدی او ندلتا او بشتا او نن مارغانو لیدل نو مارغا اغازه کی چه کم دی او بی چو بنیلتا مارغنی زی چکاری لگو تکاری او لگوی معلومات کو ولی کچه تا او با پیدا شوی نو دا علاقه دا سی دا چه دا دیر مزیدار علاقه دا دلتا بیا من پا دکی گو اگوی چه گرزی دل نو دا بیت اللہ شریف روان نقشی پرتی ودا سی دا بنیادونو نخی غنده وی زلک کوٹا یوزه کی وی او او نا دا چرالل یو زنانا دا ورسرا ما شم بچه دی او بدی دا زمزم تاسو تا ما قصه کریم بدی و تاوی تاو بکم زیدی وی دا مالا اللہ را کردی تسو که دو دا پیغمبر ابراهیم بی بی مارا دی مالا کده کرد دا بچه دی دا یه را کتا سو ما دان سر پریده نو مدل تا دیره دا دیر خوادی دا دیر خالا کده مونگ با دیره شو طالبم فیده منی یوازی بسه که مونگ با دستره دیره شو او مونگ هم پا دی علاقه که گردو کل یوزه خیمه کل بلزه خیمه او با درک نلگی دا باران او بخو جراشی خو گرمی بی جوال و توی دا باران دا او با پکی جمکی گی پا دی باز علاقه که او خلق دی منگی دا که یوڑی اخو گرمی بی اسخامی بین که یرسی دا خو تازر چینی او بدی نو کتا مونگ دل تدان سر پری خواغی بی بلکل پریدم هم ولا حق لكم في الماء ذو بوكي بستاسو ده ملکیت داونی وبدمای اس کہتے من کو ممنس کہتے واسلہ کی زبات ما باسی کہ تے ذوب زمالی پیڑے رخدا قومل تے دیر شو او چ بیا حضرت اسماعیل علیہ السلام لوی شنو دغ یمنی عرب قوم کے بیا وعدہ کرے اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام برات تپوس بے کو یود اللہ پہ حکم راگے دا واقعیت دا غبا دا توی مخو دا مقصد پا بنیاد لگ لگ جدا جدا یو دل چراغ نو اسماعیل علیہ السلام توی چھے بخاری شریف کی حدیث تھی کہ بچے ما تا اللہ حکم کرے جدل تا اللہ کور جوڑ کر حل تو ایتا ہما سر مدد اوکی پا دیکی پی بابا چھے اللہ حکم کرے رے بالکل با مدد کو سنگ بانو کو اسماعیل خو اسماعیل ہو اگا بچیو چھے دا اللہ پا حکم او دا اللہ پا نم او دا اللہ پا فیصلہ او دا پلار پا خوب بانے خواہ چلی تا سم لاستے دے خواہ اگر بچے نہ دے بلکل بابا دا دا سرمدد کوم ولی زکا کور جوڑو لو کوٹا جوڑو لو آسان کارنر گران کار دے تیگی براوڑا لگوانے او دے زمانہ کی خوزا لازگاڑے دی ٹیکٹر دے ٹرالی دا ایکسیویٹر دے اب ادا کارو کی لیبر مزدور آغا دمانا کی خوبل سنیش تا یو پلار دے یو زوی دے کانی روڑل دی بنیادو نخیجول دی نی پلار گل کار دے و نی زوی گل کار دے مثال خونه دی تو ما سر مددو که بابا بالکل زچ شورو پی کو نو حضرت جبریل علیہ السلام اللہ رو لے گو او بنیادو نے وطو خود الویدہ دا بیت اللہ بنیاد دے دل دا شورو کا زکا دا بیت اللہ دا انسان دا پیدائش نمخ کے مو زمکا چکا پیدا شو دا مفسرین لکی حافظ ابن کثیر او نور علماء لکی لی دی چکا اللہ پاک دا زمکا جوڑولا نو یو غٹ ملغلر اللہ پیدا کلا او غی ملغلر تا دا خپل قہر پا نظرو کتل نو غویلی شوا نو چه اگه او با او با شوه ویلی شوه لوگی تی بارا لار دا لوگی نه اللہ سمانو نه جور کل او دا اگه چی ویلی شوه دا اگه دا پاس زگ را اگه دا اگه زگ نه اللہ زمک جور کلاو اگه او با خوب بری دا یو ملغل را ویلی شوه دا دا چه سمرنن دره میسا یا سلوره میسا زمک دا باقی طولی او بدی دو بٹا تین یا تین بٹا چار دا چه سمر او بدی دا اگه ملغل را دا خود پا غضب او پا نظر ماندی ویلی شوه دا دو باو دا غیر پاس زگ نزمکا جوڑا شوا او چه دا زگ دا کم زینا بنیادی دا زگ دا مینزو دا غزے کی رب العالمین دا بیت اللہ فیصلہ کرد دل دا بیت اللہ جو اللہ زمکا پیدا کلا بی آسمانونا جوڑ کل والارض بعد ذالک دا حاها او بی زمکا خورک رو زمکا کی دا انسانانو دا فیدی سی دونا اللہ برابر کر دا بڑا قید دا زمکا دا سی دس دس لگئے وہ بال چپو بو کی رڑقی رڑقی نو اللہ پہ غرونہ کی خودل
حافظ درنه کړل یو دل د صحابه د رسول الله مبارک نه تاسو کو وی د الله رسوله د غر نه مضبوط شېشتا د غر په ډېر ویل تاسو د غرونو سلسله نه دی لیدلې تاسو چې یو د غرونو سلسله وګورئ د چې ازبکستان ته ته مونږ جاس کې چتلو نو د غرونو سلسله جاس ښکته شو کو دېدنو مو لیدل چې بالکل د افغانستان په د خیری حدود دا کوه حمالی او دا لوی غر دی باندې ټول د غرونو سلسله چې جاس پر رواني نو غرونه غرونه یا سړی سعودي ته دی نو په دې لار کې به ته خدای پاک دا سونه غرونه دي او دا الله ستاسو سونه لوی قدرت دی مونږ میګه کې دی میګی تا یا خپل لک زې دنیا ښکاری مونږ ته لک چې سونه زمونږ نظر دی دا مونږ ته ښکاری دا الله ډېر لوی قدرت دی او ډېر لوی طاقت دی او دا الله ډېر لوی دنیا ده وی دا غر نه مضبوط شیشتا ویو هل من خلقک اشد من الجبل ویو سجی وی الحدید اسپنا واقعی اسپنا چه غر نرو برای نو غر تو دیر اوڑے گی دا اسپنا پا ذریعہ پا غر کی سرنگو نوتی دی وی اللہ دا اسپنا نا مضبوط و طاقتور شیشتا وی او وی سوی او بو وی اور اور ولی غر نا اسپنا پا اور کی واچه اگر اور سر اگر اسپنا مې دغه شي نرمه شي سیخته جوړه وا که بل شي ته جوړه تاوي را تاوي لوار اوس په نه پور کې واچې نو چې سپه کوي نو بیا به کوي الله دا اور نه مضبوط او سخت شی بلشتا طاقتور وي او ویسه او به ډیر پوری مو چې الله به باران وکړي اور ختم شي او به واچي اس پا نخا گرما دا تک سر او بو کی واچه شر شروع کی او تک یخا پا خرو اللاوی دا او بو نا طاقتور ششتوی اوی سوی هوا طالبانو بدا مووی دا سنگ نسما سال دا اس پتاو لگی دل جدا او بو نام طاقتل ولی دا سونا باران چکی گی دا اوریاز طول دا او بو دا کئی دا دا هوا پا زور زیر هوای اوری دا پتنونو اگه او بچیز مگا کی دیگی نا اس کا راچے کی بارانوں نے شروع دی تو سینی سینی پورے خلق ڈوب پکے پراتے دے دا دا اوریز دینا دا اوپر آروانی دی او اگا اوریز پسی ہوا روانا دا اگا دا ہوا پزور دی سومر پتنونو نچے چے بی ساب او بدی پا دی اوریز کے اگا دا ہوا پزور باندے کل یو خوادی کل بل خونن تا اس دا پتہ رجے ٹو لیزام پا ہوا جس پا ہوا پزور باندے لوزی جس چې بره خیږي د هوا په زور شاته نه هوا اولی انجن او به جس بره روان دی او ګاډي کې روان دی وګوره څونه د لستیری د ګاډي چې څومره روان دي او د ټنونو غټ غټ پکې ده د ماربلو دا ټن دا غټې غټې تیږې پرتی وي دا د څه په زور باندې روان دي ټیر کې دننه روان دي هایډرالیک سیستم او ډېر ډېر ټول په هوا باندې چلیږي ټول په هوا باندې وګوره پیغمبر مبارک مخکې فرمایلی مونږ خو باغې هوا ته کتل که نه چې د وریز غلی مونږ خو باغې هوا ته کتل چې په دریاب کې کشتۍ ځغلی دی دا هواګانې چې دا نن سبا څومره ټیر کې در نه ده او ګاډې پې چلیږي او هایډرالیک سیستم دی او سی به دا بارود او دا ټول دا مونږ نه لیدل هوا وی دې نه طاقتور شی بل شته دا خبره لږ په غور اوره دې نه طاقتور شته وی او وی څه شی وی بنی آدم دا آدم اولاد چې صدقه ورکی دا غې نه طاقتور شی بل نشته صدقه سره د خدای قهر ختمیږي صدقه سره د خدای غضب ختمیږي صدقه سره بیماری ختمیږي صدقه سره بدنظری ختمیږي صدقه سره سحر او جادو ختمیږي صدقه سره د خدای عفت ختمیږي صدقه سره باران بندیږي او ختمیږي صدقه سره زل او طوفان ختمیږي او بندیږي هر څه چې راځي د الله د غصې او د قهر د وجه نه راځي او چې صدقه مسلمان ورکی د الله په نوم د خدای غضب ختم شو الله خپل قهر ختم کی قهر ختم شو د خدای رحم راځي دا د صدقه برکات او موږ بل خلک په صدقو کې نه یو تپکی ګونه پښتون قوم ته منځو کنه دی بوی د شل لکاته وکړو منځو کنو پنځوس پوکم او صدقه ورکنو بای کی بیا نه دی جمعات بل چې راشي پاغ شپه څوک ماندل هم ناراضي ما سپوتل بل لا نه چیرې په سر بلس د روپې پنځوس پنځوس روپې دا مونږ جمعات کې نشو ورکول جمعاتونه چې جوړو چندر اوره خدای مو بخا لارو کې موتا کټونه چولې دي ولې نو ورکې سو
خپل کور چې جوړوم خې پیسې پہ لګوم، د خدای په کور نه لګوم، زوی لوازه کوم خې پیسې پہ لګوم، د الله لار کې نه لګوم، د خدای کور کې صدقه مې نه کړله، ډاکټر له خر روپۍ ورکوما، د 200 روپو یو صدقه نه کوم چې خدای د بیماری ختمه کړي. د مارونو د رسول الله مبارک په خبر عمل کوي، الصادق المزق قسم په الله کې د پیغمبر خبره، او ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، د خولې مبارک نه سو بس هغه د الله د طرف نه، هذا الله را طرف حضور پاک یې څه فرمایي، قسم په خدای صحابه سرونه شیندلې دي د پیغمبر مبارک په خبره سرونه شیندلې، د مخ هغه ایمان نشته که کمزور دی ایمان، مال دولت وی شل خو صحابو دا رو سخکار دل نه، د پیغمبر مبارک د خلی نه به خبره نه وتلی، لا نه وتلی چې مال برول میدان کې به خود دا والا الله رسول، هغه ځان نه نه ځان نه پیغمبر او داغه په بچو صدقه منه ده، هدیه داله ولا وړي صدقه منه ده، څوک سبا دا نه وږي ځان لغوه ماشاءالله. او پیغمبر اعلان کوي، ان اجر ما قل ما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب الله، زپ تاسو ته چې دا سلګیب په دې پیسې نه غواړم ګوره پیغمبر، ته چې لالګیب مو دا بیان کوم، تاسو استا کوم، تاسو ته هدایت در کوم، تاسو تر دین خدمت کوم، پیسې نه غواړم، ان ما اجر پشاره والله، پیغمبر داغه بچي به صدقه نه خوري، چاله غواړي صدقه، چال اغوالی جماعت لغوالی، چال اغوالی جهاد لغوالی، چال اغوالی مسکین لغوالی، چال اغوالی فقیر لغوالی، دیل صدقه غوالی، او صحابه بدانون قربانون، سرون با قربانون، سرون با شندل، سینه با غشو تنی ولی ایمان مضبوطو، نن سبا دمم سال دی تو با باس اتو سیو نکتا بیم نو چیز مکا جوڑا شو نو بیاد فرشتو اللہ ڈیوٹے مقرر کرے پدے زمکا، نو اللہ و توی دے پدے زمکا ساسو ڈیوٹے مقرر شوئے، وی اللہ دل تخمونگا عبادت کو بیت المامور شتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے چکل لارم، نو ما یو کو پوو مسمان کیا کوٹا و بیت المامور امی اولی دلا، او یا ذرا فرشتے پک عبادت کئی، او چی کمی فرشتے پک یو ذل عبادتو کتر قیمت پوری داغی نمبر برانش نم رڑی، هل ته هم بیت المامور کې الله عبادت تبسکو، نو د زمرود پکانې کې صرف د زمرود پکانې کې یو کان ټانکا په وندا پکینو د ورکو دا چې اوس کوم د بیت الله ری دازې وته خو بدل ته کې ده، نو هغه کان یې روړه هغه بیت الله ته کې د تخپل عبادت دی، دا روم به فرشتو یا الله پیریان پیدا کړي ځمکه کې فساد شروع کو، نو بیت الله خدای پاک اوچت کو، بیا حضرت آدم علی السلام راغی اغت اللہ دا غزے خون دا غزے کور جوڑ کر، بخاری شریف کے بلکہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ دا بخاری پشرح قسطلانی فتح الباری کے لیے کلی دی چڑمبے بیت اللہ آدم علیہ السلام جوڑ کرے، سو خبر انشتا خیر دے فرشتو با جوڑ کری، لیکن دا انسانانو حوالہ ماندی لومبے انسان چے بیت اللہ جوڑ کرے دے گا حضرت آدم علیہ السلام، فرشتے پہ انسانانو دو دلشن. شاعر وی بنا بیت رب العرش عشر فخذهم، بنا بیت رب العرش عشر فخذهم، ملائکت اللہ الكرام فآدم، فشیس فابراهیم ثم عمالق، قصی قریش قبلها زین جرهم، وعبد الاله ابن الزبیر بنا کذا، بناہو حج جو وہازا متممو، نو آدم علیہ السلام جوڑ کو فاغدہ سے وادی دا چی برانا سیلاب راشنو دا بیت اللہ با دے برا دا نو دے بروانے دا، نو دا ابراہیم علیہ آدم علیہ السلام آگا چی کل روان شو، نو بیا شیس علیہ السلام جوڑ دا شیس علیہ السلام آگا چی روان شو بارانو نو سراو سیلابو نو سرا، نو دا ابراہیم علیہ السلام جوڑ، اسماعیل علیہ السلام و سر کان ارالی او اغیق دی، او چه کل اوچت شو نو منگن سبا قوازه جوڑو، نو قوازه ضرورت پکی نو، یو کان دے اگا کانی باندی با ابراہیم علیہ السلام و لارو اگا کانی بخپلا وطا لکا لفت اوچت دے دا
بخبل بوته چې دیده او د ابراهیم علی السلام د خپو مبارک او د ګوته د بند مړه دواړو خپې پکې خخې دی پاکانه کې مقام ابراهیم اوسم بیت الله سره خوا کې پروت دی نمونی دا پارا پروت سو گوری کانے کے دے ابراہیم علیہ السلام دا دوالو خپے نشانات پکیری اسے دی جنگل تا اکڑے شیشے تا اکڑے دا خلق کی دی ورطا گوری و از باو انا لبراہیم مکان البے دے و تا منگ اخا کار مورتا سان کا سسٹم مورتا برابر کا انتو حیرا بیتی لطائفین والعاکفین ورکع السجود اللہ عبادت دا اللہ دوم رخوا خدے پیغمبر تا ویشاوا د خپل بچو د عبادت لپاره کور جوړ کوا طواف والا د پاره بهر مراتو والا د پاره د مکی د باشندگانو د پاره رکو والا د پاره سجدو والا د پاره بیت الله جوړ کشاو و اذ جعلنا البيت مثابتا للناس و امنا مونږ بیت الله سره جوړ کچ خلکو ته بار بار راځي یو ځل نه بار بار او د امن زم جوړ کو وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتُونَ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ ابراہیم علیہ السلام تے بیت اللہ جوڑ کو آواز کا کہ خلق راضی حج لا اے اللہ آواز کم دو دنیا دما آواز با عراق کے خلق دیو دے بل دے دب سوق اوری وے تا آواز کا ور سون کے زیما تا آواز کا ور درسونی او بلکہ یواز دا نا چکم ارواح دا پلاگان پلارانو پا وجودونو کے او دا میندو پا وجودونو کے او یو دے بل دے پراتر غیلم ہم دا واد رسو علماء لکیس کی آواز یو کو نو ارواح و چغ اکڑی پا کم زی کچی پراتو لبیک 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 یو دلی ویلی دی یو دل بزی دو دلی ویلی دو دل بزی اللہ وی مصابتن بار بار با والا رازے اللہ وی اعلان وکړه چې خلق راشي نن لیبرل سوای وی څه ضرور دی دا پیسې غریب مسکین لور کا افسوس دا سه قوم رو ولدان ته وی مسلمان دا مسلمان یم جی هله کدا تو سوې دا تو خدا خبرې کې نئی نئی آپ سے میں اچھا مسلمان ہو زستانه خ مسلمان یم میں مولوی کیا چیز ہے مولوی سے اچھا مسلمان ہوں ملا نہ زخم مسلمان ہوں تبلیغ والا نہ زخم مسلمان ہوں زامستا تو ٹول ملیا نہ زخم مسلمان ہوں خو گرہ دی نشتا خم مسلمان خو من نکے خم مسلمان خو دا قرآن احکامات پر ٹوکے کے خم مسلمان خو حج عمرے پورے خنداگانے کے خم مسلمان ہے مسالہ دے پستر گو نلی دا خم مسلمان ہے خور و لور دے مارکیٹونوں کی کلاو گردی خم مسلمان ہے پلور دے پابندی نشتا خم مسلمان ہے او لونا و خور دے عورت مارچو نہ کہے دے تا خم مسلمان وائے خم مسلمان سوک دے اتوی اللہ و اتوی الرسول سچا مسلمان اگا دے چی دا خدا و دا رسول تابیداری کہے دے دے سچا مسلمان خلے دستان خ مسلمان ما داو نہ دکڑے خ مسلمان زدا خدای نہ سوال کوم چې الله تاسو دا ما دا مقتدیان دا ما دا رونا او زټول خدای مون سوچا مسلمانان امين خدای سوال کوم مون دا به نه کوم دا خ مسلمان خدای لیبرل چې قربانه پر ټوکی کې ا پیسې غریب نه ورته دا لیبرل والا حج عمره پر ټوکی کې دا بار بار حجونو نه خلک دي دا پیسې غریب نه ولینا ورکه ته نه دی ته ورکه کنه چل سان بچل زګول غونې ساخو حج نبی خو عمره دینه دا خوخه او بار بار ته نزی حج عمره لا ستاله غو نیو ګورو کنه تاسو نه غریبانانو لا ورکړه ستا خورزا تا خور ستا لور ټول په جیداد باندې دی ولا قبضه چولې ده مړه تپلار کارخانه دی غونډه نیولې ده غریب لا ورکه غریب لا ورکه غریب ته غریب تا سره سودا را دا غریب فکر محمد مصطفی سره صلی الله علیه وسلم دا غریب فکر رب العالمین سره کم حق چی دا خور لور دے او کم حق چی دا گاونڈی دے او کم حق چی پا زکاة کے دے او پا صدقہ فطر کے دے او پا نور و سیزونو کے دے ورک غریب لکا غریب غریب پاتے شو راشدہ ما پا دا مخلالے ہوتو کا با شورا کے یو شکرے چوری دا دا غریب حق دا خور لور حق دے جی اختر یو دو کلو ٹیم گے یو دو کلو روجی
دا خور لور حق جیداد دا خور لور حق نہ دے خیر دے کری ہونی ہو جیداد کور نہ جدا ہماز باہر کے اور کڑے لور بس گئے خور بس گئے دا خد حق خزر کالے دکھاؤ یہ شل تولے بکے الدپلاری وہ شل تولے کالے بکے پندل لسول بے زکات تپوست کئی خامن تو زکات تخبل کار تو زکات پر کہو کہ پیسے نشت دسو تم یہ تولہ بخر کو استاد پلار مال خرص کو حقوق العباد مضبوط شیر زما رو گرے تل زکات من یو خواکا حق العبد بل خواکا دا بند حق دو پائی وی ٹانگے یو پائی چینی ندی عبادات بم کے عبادات بم کے معاملات بدرست ساتے دبند حقوق بنا خورے برابر بساتے ایمان بساتے کہ روزی دا اللہ پلاس دے دا غریب حق اللہ سر دا غریب حق پیغمبر ویلے دا دا لیبر البراش ٹی وی بکی نے کور کے دان تک کیمرہ لگو لے دا ہر سڑی ٹی وی اسٹیشن پر کور کے لگو لے دے دو درے سلور دا اردو کتابوں نے قتل دی او بیا مولا تے خبری نشی کولے دا قیانوس تے جوڑ شے ویلے نگیار جی دا بار بار خلق عمرو لذی حجون لذی دا غریب لولے نور کئی دا نوے چی دا خلق لس لکا روپے پا وادب بلور لگی دا غریب لولے نور کئی دا شل لکا روپے دا زوی پا وادب پا صرف پا پیندل لکا روپے پا شادی حال کے ڈوڑے ور کئی دا غریب لولے نور کئی دا نوے اچھا یو بنگلہ پا حیات آباد کی یو پا شیخ متون کی یو پا اسلام آباد کی دا غریب لنا ور کئی دا کارخانی دا پاس کارخانہ جوڑا دا غریب لنا ور کئی دا لندن تا چکرے لگاو دا ملیشیا تا چکرے لگاو دا غریب لنا ور کئی او حج عمرے تر استر کی خلی کری دی اللہ یجعلنا البیت مصابتا للناس ما بیت اللہ دے لجوڑ کا چھ خلق با بار بار رازی یو زلنا سو زلا او آئے لگو دی مصابتا لے او اللہ ابراہیم علیہ السلام تو اذن فی اعلانو کدی خلق تا یعتو طالب دا خلق رازی پیادہ بم رازی او پر تب ساروی برازی مدل بڑی رو گدی سارے بوتا پلا رلا غیر شوی تب شوی بھئی اعلانو کوا اللہ داوی پیغمبر مبارک خود بی پا سفر راغ عمرے لنو اونشوا عمرت القضاء کے بیار آگئی حج لبیار آگئی جیرانی لبیار آگئی او حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عمر فاروق زوے ہر کال با عمرے لتا کال بین قضا کو دا عمرے او حج لبا مطلب لیبرل بخپل کار کئی خو ما چه سوک آواز اوری او سوک میں مختدیان دی او سوک میں شاگردان دی دا سوال دا اللہ نکم چه خدایا ہر کال حج عمرے لبوت لے چه در خلق دا ستر کی پی دا مورے بڑشی خدای دی مونگ ارکال بود وست ناقت دی خدای پاک راکی نو چی بیت اللہ کل جوڑائی پاقی ادری گی نو حجر اسود زیل اچی ورسید نو جبریل علیہ السلام متا حجر اسود و خو چی پلان کی دیکی پروت دی دا انسان دا سر عمر کانو دا یہ وقت کی قرامی تاو ہم لکڑو پہ بیت اللہ نو دا ٹوکلی شوی دی دا انسان دا سر عمر کانو لس سیزون حضرت ادم علیہ السلام دا جنت دزان سر روڑیو یو پکی داو لسی زنا نو زی وتا خو دا حجر اسود دخل تکیل دا تک سپین کانیو رسول اللہ مبارک فرمائی کانا شد دا بایا دا من اللبن دا پیو نا سپینو سودتو خطایا دا بنی آدم گناہونو تور کرے گناہ دا سی زان ترکا گی لکا مقناطیس تی زان تا اس پا نرکا حجر اسود بیت اللہ کے خو کمالات تی توے بار بار مدا حضور پاک فرمائی حجر اسود استلام چی جا پا حقا اوکو پا حقا استلام اوکو یواز اخکلول ندی لر زینم وطا لاسو چا تولشے نو دا قیامت پر از رسول اللہ مبارک فرمائی دا دی حجر اسود بسترگی نظر با پی کئی جب بیوی او خبری با کئی او اغا چاچی دا بیت حجر اسود استلام اکڑی دی دا اللہ پا دربار کے دا قیامت پر از باغا لگواہی کئی چی اللہ ستا پنم دا میں استلام کڑی دی العمرتو الی العمرت کفارتو لما بینہو مدانوی چی او عمرو کا پیغمبر وی پیغمبر خبرکو مبارک صلی اللہ علیہ وسلم او یو عمرہ دی اکڑا اور پسی دی بلا اکڑا میں اس کی گناہوں نے ختم ہی
تابعو بین الحج والعمرہ دے. پیغمبر مبارک فرمائی حج یو کو عمرہ کا عمرہ دے کا حج اور پسو نانو جی یو دلو کا بس باقی پیسے غریب لاور کا ڈیرا خدا یار من خدا نہ یو غریبانہ اور سر مدد کول پگار من خدا مو جی پک گوان کے دے غریب دے او ڈیر فقیر دے او مسکین دے یا کونڈ اور رنڈا دا ز خیر دے حج دے فرضی کڑی دے زخ چو سغا غریبانان مجبور ای دا نفلی حج پزے باندے ور کا ول سے دے مدد پاکی دے کنڈا دا ورنڈا دا وغی غریبانان دے و محتاج دی یا لوری ودی گی و پیسو دا رکو سر نلگی خیر دے عمرہ دے کڑی دا مزا دا پیسے غیل ورکا منگ دا سوایو کی دا غریب خود بیت اللہ و دا عمرہ و دا حج سپکاوی بنا کاو اگینا خدا خلا دا بنوائی خلقو پنازار کی بدا بیت اللہ و دا عمرہ توہین نراولو سپکاوی بنا ناولو بیزتی بنا ناولو پلا وای خلقو تا جا غریب سر مددو کا منگم دا اعلانونو کا سخل خلق حجون لنتلل پابندو دا وجینا عمرہ دا رمضان خلق لانلل دے کرونا دا وجینا منگا بیلانو رکے جو خدا مبا خدا پیسی غریبانا اللہ ورکے کنڈا ورکے اسم دے کچھ آبد بانی زم ورکڑی ملا سے خبر دا مارونو صدقہ پخپل دے بلکل دا تاسو سر دین مسئلہ وے خواہ کرے لور دا خورزہ دے دا ماما لور دے دا ماما دے دے ترو خاون دے دے گاون دے دے مسکینان دلو ریودی کی پیسے وزر نشتا مریض وطا پروت تے دا کینسر مریض دے بل بالکل کہ فرضی حج دی کڑی دا نفلی اغیلہ ورکا دیر فیدہ دا عمرہ دے کڑی دا دا باقی اغیلہ ورکا دیر زیادہ فیدہ دے دا منگ وایو چی دا منگ دا خبر دا لیبرال خلاف دا چی اغیل مطلق دا نوی اغیلوی نا پیسی تی بیزای زائے کئی عمرو لدی از مرو دو ضرورت تی پیسی بیزای غیر اغیل دا عمری توہین کئی دا حج توہین کئی او میانس کی غریب لے سوک ور کئی امنا کہ ام بینو سوکی نا ور کئی دا مارو نو بے ابراہیم علیہ السلام چکل جوڑ کو دعا بے کول دا اللہ نا عبادت چی سڑے کئی اذا فرق تفن سب دا اللہ نا دعا کا عبادت صلاة توبہ دو رکعت منزو کا اللہ نا سوالو کا یا اللہ دا ما گناہونا معاف کا صلاة حاجت بیاد علمون ازدکے دو رکعت منزو کا بیاد دعاو کا دا حاجت تا پارا غیب یو دعام رسول اللہ مبارک لا الہ الا اللہ الحلیم الكریم سبحان اللہ رب العرش العظیم ولا دعام شتا لیکن خیر دے اسم تا اللہ حمد وائے پر رسول اللہ مبارک درست شریف رستم درست شریف او دعاو کا عبادت نپس پا دعا اللہ خوش ہے لیکن دمو حاجت دے حاجت روا او پورا کون کے رب العالمین دے دو رکعتو کا حاجت لسوالو کا گناہ دے دا رسول اللہ مبارک کے صحابی را غیر اللہ رسول غرق شما تبا شما فکین بیارا غیر اللہ رسول دیر اللہ گناہ میں کرے خدا حکم پا ما جاری کا وی منگزر دی منز اوگا کنا وی او وی بس گناہ دے خدا ختم کرے دا منگزر دی منز نو کر گناہ ختم منز لیر روی دا برکت شیدی گناہ ختمی حاجت پی پورا کی گی خو یرا منز لکھ کلی منز کوئے دانا نا جب مانزو درے گی وستن میں پانزو سو کرنے میں شلو کرل او نا اس سوک دانا خبر نو چیزا من سنگ منزو دس روز دیو کا پقلار و پیتمینہ لگ منز پکار از یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل چی پلار وزوی دا بیت اللہ شریف دنیا دونا اچتا ول نسوی ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم یا اللہ تا اوریدن کے خدایا تو خبرداری دے انسان پا عمل اللہ زمان دا عمل قبول کی مورا دلتا سوچ کہوے عبادت چے کے عبادت کے دن نم دا اللہ نا سوال کہو مونگ پا عبادت کے دن نم کہو پا اغا سوال کہے چے کم رسول اللہ مبارک مونگ دا خود لے دے اہدنا الصراط والمستقیم دا پا مونس کے دن نا سوال اللہم ربنا آتنا فی الدنیا چے آخر کے وے یا ربنا ظلمنا انفسنا چے پا آخر کے وے رب جعلنی مقیم الصلاة سوکتا غوی دا پا منزے کی دن دا منگتا رسول اللہ مبارک خود لے او دا منزے نا پسم دعا کولش دینا معلوم شو دو ایم سر کل چی عبادتو کے نبی آوے خدای دا قبول کے دا ٹکے پا کتا سوائے نا کرن دا پا کیوائے کل چی منزو کے عبادتو کے توافتو کے تلاوتو کے ہر عبادتو کے ذکر نور پسی بداوائے چی ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم او کدا الفاظ در تنیل وی اللہ توریدن کے تو خبرداری زما عبادت بدے اورید لے دی زما فحال خبرداری خدا دا قبول کا دا بوائے خان خبر اور اسی دے گا چی قبول شی بیا دعا قبلے گی
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. خدای توریدن کی دمو خبره چې پکوټا کې در نه مواسته دي او ری او دما په حالت باندې خبردار اغینا پسوی ربنا وبعث فيهم رسولا منهم ربنا تقبل. يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امة مسلمة لك. من سوایو من کی عبادت من زکو نو قرض خدای ما وخی مور بلار او دادا کرنا یا خدای مال خډیر مال راکی خډیر دولت خدای چی بس کیا غدا بی جگر مولی سیب خبر بی جگر مولی سیبی او خدی سوال کو اغا دا لیلت القدر شپاوا اغا لیلہ شپیتا وینو دا اغا لیلت القدر ونو خاص ٹیم کے سوال کو یا خدای پاکا چی بس سارا پاسم چی دا خاون میں دا سرو در مولی وی او لگ لگ تیرا شکوم او خرزو میں کدی بشیر جان نا خدای جوڑ کو اللہ کرانا بلدیش پایدی شکا لا سوال دا اللہ دا. نگور قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی نمارو منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. بعض خلق صرف دنیا کو والے خیر کے بے سمنی ورکی اللہ دنیا کو آخر کے بے دوالا غوالا. منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خدا دنیا او آخر دوالو کی خوشحالی دوالو کی استاد رضا شے او دا خیرت او قبر عذاب نو ساتے. ابراہیم علیہ السلام دنیا تا محتاج ہو لیکن التسوی ربنا وجعلنا مسلمین لکا خدای مو زما دا بچی ستا تابیدار جوڑ کا دا خبیل سوال دیگر وستا تابیداری ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک او زمان اولاد کے بھی اوڑا پیدا کا جستا تابیدار ہے و ارنا مناسکنا او خدای ممتد حج یاد عبادت چلو نا وخای ماشاءاللہ ټول سوال ته وګور و توب علینا الله په موږ د خپل رحمت سره رجوع کا انک انت التواب الرحیم. خدای ته په انسان باندې رجوع کې انسان ته په خن نظر ګوري رحم کوونکی پروردگار. نو ګور دا سوال به د خدای نه کوو کا چې الله موږ تابعدار جوړ کې خپل زموږ بچی تابعدار جوړ کې دا سوال به الله نه کوي. خدای منگ باندې درحم پر نظر رجوع کی درحم پر نظر منتو گورے دا سوال او بیا سوئی ربنا و بعث فیہم رسولا منہم رو دریم سوال تا گورو دنیا پا کیوں خواہی ماتا ربنا و بعث فیہم رسولا منہم خدای ام دے بچون یو پیغمبر پیدا کا گورو پیغمبر سے لگوار کی دی دخپل فرمائیں پل ذکر گئی ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتکا جستا کتاب و تلولی ویعلمہم الکتاب و پاغی پیئی والحکمت و سنت دا حالات و پتناظر کی دا ضرورت مسائل و تخی ویزکیہم لم ولد پاک کی تزکیہ دا اقائد و باطلون دا اخلاق زمیمہ و رزیلون تصوف دا ذکر او دا اللہ اللہ دے سرم دا زلہ زنگ ختمے گی انکا انت العزیز الحکیم. خدا دا ریلوے غلبی خاون دے بے شک ریلوے حکمت خاون دا غدوے اوکان نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا دعا او ابی وفی روایت جدی ابراہیم دا دخپلنی کا ابراہیم دعائی ما اگر چے کم پیغمبر غوخت دے غزیم عیسیٰ بشارت علیہ السلام و مبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد او دخبل نکر ابراہیم علیہ السلام دعائی مزوی بالکل دغ بیت اللہ شریف کی جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام جوڑ کو او طوافی تھی وہ گر چا پیرا او حجر اسود نے شروع کو پہ حجر اسود ہی ختم کو او حجر اسود دا چی سالی مخامخ شی گناہ تیرا کائی دے انسان نا او بیت اللہ شریف پوزان لدہ برکت دے دے اگا کوٹا دا چی دا ٹولی دنیا ورطا مخ دے اگا کوٹا دا چی که غریب دے و کمالدار دے یو شان ورطا تاوی گی اگا کوٹا مبارک دا چی غریب دے و کمالدار دے پا یو جامع کی ورطا تاوی گی اگا کوٹا مبارک دا چی انسان و تا اسم اگوری ایمان پہ تازہ کی گی
یو واقع درته وایم د بیت الله شریف یو عیسایانه ښځه ده چې خاوند یې یهودی دی او که خاوند یې عیسائی دی، خو خیر دواړه غیر مسلم دی. وایي چې موږ د امریکې نو هغه ځای نه مو ټرانسفر شو، ځکه ډیوټي په جده کې ولګېده. جده کې جده یو 100 کیلومیټر هغه زمانه کې خو 76 کیلومیټر جده وه، اوس خار لږ کولو شوی دی، بندرګاه جوړ شوی ده. نو یو 100 کیلومیټر ته کم ویشته وه کې مکرمې نه کم د چې خلک عمرې حج لدي نو په جده باندې پخوا به بحري جزونو کې تللو هوایي جزونو کې نو جده کې هلته تېر کوم نه دي ډېرې زیاتې هلته زموږ تقرري شوه. موږ به بار داسې وتو بازار کې هم چکر لګو نو ګرځېدو به نو داسې ناشنا خلک به مو لیدل چې ناشنا جامې چولې دي، ښځو هم سپینې جامې چولې دي، سړوم دوه څادرې ځان نه تو کړي وي، سر یې سرتوري او یو ناشنا غوندې چغه هم لبیک وي کنه آوازونه هم کوي. یو ځل مې خاوند ته وایي چې سړی دا څوک دي؟ دا په مسلمانانو کې کم قوم دی، کیڑے میڑے چوری سا چپل او سر سر تور دے او دوی سادرونے توکڑے خزم مخصوص لباس مخ کارا ہو تحت کم قوم دے لکا ار مذہب والا کیا قوم ہے بی خوان وچے نا دا او دوی کی قوموی خبر نشتا دا دل تکی دا دوی یو میلہ لگی کال کی او دل پری مکہ کے تہوار میلہ نو دی چی اگا میلے لرازی نو دا لباس چھے او دا چھے گئے یہ سو کم دے میلے لرازی نو دا انگریزان خدا دغه شوقیان دی رسیل وی ما دی خاوند دی چې دی میلې له نظر مسلمانانو وی نه پاغي پابندی ده پاغي باندې غیر مسلم نه پری دی هغه کلی او واقعي چې کله دی الله بوزي نو الته بورډ لګې درې دی نو پاغه بورډ باندې لیکلی چې ممنوع الدخول لغیر المسلمین نو انٹری فار نت مسلمز چې کم غیر مسلم دی نو هغه بدلته نه داخلي هغه په بل طرف تا وای صرف مسلمان به داخلی نو زل تعالی الله شکر ادا کم شکر دے خدایا کہ مسلمان ہے کہ بیت اللہ تا کو زو نو ما ته می خاونو چې دلته غیر مسلم نه داخليږي وی ما ته چې مونږ سو کوجه کنا دا لباس په واچو کې او په جند واپس بم کی او کوي نه په جند ور بش وی امام داغا خلو پشان سرنا سپین رومال تاو کو برقه می واچولا او زما خاوند مغه دو صادری واچوله ټیکسی مونې وچی مونږ مکی ته ځو وی ټیکسی کې کی کیناسو پلار ورو جاتا پوسونه مکی ته لا اوس میلا کې ګورو چې څنګه میلا د مسلمانا وی چې ال تلاړو نو ال تکې خلق چې کم خاطل مونږ مر پسې تلو نو یو دروازې وي د اباغي وردن نشو مونږ هم دن نشو په دروازو تلل یو برانډا وا په برانډا کې برانډې نه لاندې کوچو بل برانډا وا بل نه بل وا هغه زمانه کې سره پنځه برانډې وي او څه شکل د جمعات بدل کړي وی لاندې یو میدان ول د ټول خلک کوزي کې مونږ هم کوس شو وی میدان کې چې مو قتل یو کوټه د په تور ټوکړه د پاسه پرته تور غلا او دا ټول خلک هغه نه تاویږي وی مونږ یو غاړې ته ودرېدو چې دا تاویدل څنګه به یو داسه مسله ده دا دې کې وی مونږ یې په دې کوټه کې چتر چا قبر دی خلک دې قبرونه نه دي او دا مسلمانان جوړ دي قبر نه تاویږي دي قبر نه بس غواړي ان سبا خو قمقل خلک قبرونه نه غوښتنه کوي حالانکه غوښتنه بس صرف د الله د ذات نه کوي خلک تاویږي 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 وی اوس مونږ سوچ کوو دې کوټې ته ګور زمو درې دم یو څا غاړې ته او زما دا خاوند هم یو غاړې ته ودرېده دا انگریز اخدا و یو دا خاون دی وی چه ودری دو او دی بیدی کوٹی تا من کتل من خوی دا دی سر اسم بی او دی که برا چا خبر یا سوی معلومات بالو خو چه بس ما کتل نوی دا ما باندی دا سیا سر پری ود دا خدا وی چه دا ما دا سر گی نیغی نیغی دی کوٹی تا مخامخ دی بس یو ناشنا سر پا ما پری ود او دی کوٹی تا نیغ نیغ گور ما او دی کوٹی سر می او بس تعلق بس روان شو او د کوټې دا اثر می په دې اړه ته په دې سترګو نړۍ ته روان دي او یو کیفیت د زړه بدلیږي اوس لګیا دی انقلاب د نن روان دي او دا سه حال دی په ما چې د سترګې اړوم نو مخم د کوټې نه شمالولې یو اثر را ما دی پرې یو نفسیاتي اثر
یو دینی اثر یو روحانی ارث کې وته وایو یو کنیکشن د ماوله کې د دې کوټې مبارکې د وجه نه او زه وته نیغ نیغ ګورم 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 داسې سټ اړوم چې خاوند ته وګورم وایي دومره مې سټ نیغ د چې سټ مې تاویږي نه اړه کې وایم چې دا کوټه خو څه بل شان کوټه ده دا هوام کوټه نه ده دې کوټه کې خو څه چل دی دی کې خو څه کشش دی انګریزان خو خدای مني ګاډ وته وایي الله مني یہودیان ہم خدے منی گاڈ ورتا ہوئی اللہ ورتا ہوئی مونگ ہے دیکھ خدا اللہ تعالیٰ سو خاص شیر پدے کوٹا کے دیتا گورم او ناگا نمی زل نرم شو دا زل دن دنیا بدل شوا انقلاب لکی راغی او سترگو نوخ کی روانے شوی او ما تا داخکاری چی دا کوٹا رشتونی عرشی چی دے خدا سا رشتونی شیر بس پیڑے سات سر گنوخ کی زی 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 او خلق چی چغی ہوئی آغی اثر امرا باندی کی گئی التا کیا خلق لگیا دی چغی ہوئی ال دخون چول دنیا لگیا دا خدای تا او تبا پیگی کپا ار جبا کی دی خوچی تاویگی او چغی ہوئی او سر گنوخ کی بیگی تبا پیگی چی دا اللہ تا جاڑی از اللہ سر کئی دا جڑا سر جدا دے بیا سامق کی او سلے اللہ تا جاڑی کتر سخت دل میں خستا پڑا بخا بخا غا سر کئی لور دنگ دے او کلنڈے دے او خدا دے او سڑے دے کہ بوڑھا دے کہ کمزور دے او کہ بادشاہ دے کہ گدا دے یو شانتا ویگی اور پکے جاڑی اور پکے ما طواف کو یو بڑا بابا ہم لے دا سیٹی تا وا دا شاد لے سیٹی تا بالکل او کونٹے وا سرا وا او تو بھائی بوڑھا او داسے غریب کر دے نہ شو دبے اللہ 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 بل سے بل سے وینا نو ما خپل یو مدل ته میراشا مدد دل اچھا به خدای نه قبلی دے غریب دکم نہیں نہ راغلے دے دے خدا کر دے تو ہم نہ دے دا آواز با اللہ نہیں نہیں دا با اللہ نہ قبل قسم دا اللہ پا ذات تے اللہ دا مور نم پخپلو بندگانو دے رحم کون کے خمون اللہ سرد نشم ویلے درتا مونگ مستی کے ادا بہو آئے مونگ جماعت پورے گرے پورے پٹکی پورے شریعت پورے اسلام پورے شعائر اللہ پورے دا سے خبر خلینا و بازو کیا گا دا مستح خبر دی رونو قبر لزو الیه ترجعون اخیری زمان تلل رب العالمین لدی خلق دا اللہ پا نم قسم پا خودش سن دی کلی اگا مقدس خلق چی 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 دا غیب پا ایمان خودی منگل نقشه جوڑا کلی دا اللہ پا نم سرون ندی ور کلی بچی ندی قربان کلی و اللہ سرمین دی خودی دا من پیدا ہے باہر کے زمان رون تا خلق تاویگی جاری چغی دعا گانی چا لاس پور تکلی سوک سو ویچی لکھ سات تیر شما دا سی دی خاون تاو کا تل دا سی سٹ منا تاو کو وی دا خاون موس جاری یو شان بق بق دی بیت اللہ تا گورو جاری ما دا مولی سڑی سا محسوس ہے وی ما تاوی خدی تس محسوس ہے وی ما تاوی جز خدا محسوسم کی دا کوٹا عرص چی دی خدا رشتو نشے دی تس وی زم دا بے سی خدی خدا محسوسم کی دی کوٹے والا دینم رشتو نے دین دی زم دا محسوسم سڑی سکو یار دی دین کے داخلی گو بس دا خوشڑی دان ترا کا کی لکھا دا مقناتی دی خو زمون پزڑے کے انقلاب را وستو دا خمون کڈول اس پا غفلت کی وقت تیر کا پیسہ دا دولت تے زنا کاری دا شرابو نہ دی دا خلا خو اللہ تا تابع کی چھ غیر صرف اللہ تا وے صرف اللہ یا دی دی زڑے کے اللہ پروت تے دی زڑو نہ اللہ کوڑ دے تے مسلمان زڑو سڑی پکے داخلی گنا بالکل یو کس ملکا ڈو یو نو انگلش پی جن انگریز بانے پوئے گئے آو پی گئے دل تراشا یو خبر ادتا کو زم کافر دام کافر ادا کافر دے مونگ پہ یو بل مقصد را گلیو تماشیلا مونگ ویدا با یو میلا یقی کی شرکت باوکو خو بس مونگ تا اسلام و کلیمہ و خواہ مونگ مسلمانی گو اگر سڑی رات آلتا کلمہ تو یہ با شہادت پاری پوئی کلو بیت اللہ پا مخ کے او اللہ ممت ایمان نصیب کم آلتا دا خزوائی وی که دنیا تاسو چان کلنو پیدا بنکے زاو زما خاون اگا خلق کیو چی صرف دا بیت اللہ پا کتو ممت ایمان را نصیب کرد جعلنا البیت و عہدنا الى ابراہیم و اسماعیل ان طہر بیتیا للطائفین والعاکفین والرکع السجود دا کور پاکو ساتے عبادت والا دا پارا دا کور نرے ابراہیم ہم دعا کرے دا اللہ وی دا امن زے
اطمینان د سکون دے بار بار خلق ورتا راضی باہر کے فرشتو بیا آدم علیہ السلام بیا شی سلے بیا ابراہیم علیہ السلام اور غین پس بل جمع کا اللہ جن را کر دا باقی دے بیت اللہ شریف او دا حضرت ابراہیم علیہ السلام متعلق سے خبر دا بل جو بدر تا بیان کم یا اللہ من طول بیت اللہ لگوت لے اللہ زمان پا نصیب و پا تقدیر کے دا بیت اللہ حجون اولی کے حج نہ حجون اولی کے او عمرے اولی کے اللہ اللہ منگ لو دل تم واسرا کی جدے غریبانان و مسکینان و فقیران و امدادو کو او ما غریبانان و دا فقیران و مسکینان ام تا اللہ رب خدا ایتا دا غیب و نداغی مددو کے خدا ایتا سوک بے کس دی بے وسری تے مددو کے دا حلال و فراخ روزی و لور کے قرضانان دا قرضون و نخلاص کے اللہ ستا لاس کیر سری خدا ایتا مالدار لدے ورکڑے دا غریب لے مور کے خدا ایتا منگ پذلونو کے خپل محبت واچے دا خپل حبیب محبت واچے دخبل بیت اللہ محبت واچے دخبل قرآن محبت واچے دخبل اسلام د علو د لوی شان محبت واچے خدا زمن ظلم غافل کے خدا ظلم پر ذکر آباد کے لاسونم د پتسبو کے بعد کے او خدا استرگم د قرآن پا تلاوت باندے روخانہ کے اللہ جس عمر بیماران شفا ور کے روح صحتونا ور کے زم لگ جوڑنے بیمار ماں ماتم دو کے اللہ رال شفا رکھے اور کس عمر بیماران دے اللہ دے شفا ور کے اور جس عمر پریشان حال دے پریشان اللہ پا خوشحالو باندے بدل لگے مردگان دے مسلمانان رب العالمین او بخی مغفرت دے نصیب کے دل دے زمان پا دے اوڑی گرام کے امان اللہ سے بود عبدالحق کا کارور و پاس شے اور نن زمان پا رسول خان خا کا گرونو کے جو زنانا و زمان دا ارشاد دی ترور و دا خانشاد دی خور و بچونو منخوی مالنن را دی حقیقت ہم دے میں سار جنازم کڑے دا دعا کہ خدا پاک دے دوڑو مغفرت نصیب کی اللہ وبخی زما والدی سے بھی لے زما ترور دا پار دعا کہ اللہ مغفرت نصیب کی ساسو سمر مردگان دے خدا دے وبخ او ډیر مسافر زما دا بیان پر بار ملکونو کہ اوری اگی دا پار دعا کہ مسافر ډیر محتاج دی کہ خدا پاک خیر و برکت نصیب کی اللہ دا پریشانو نو وسعتی اللہ روزگارونو کی برکات واچے جی بشیر جان مرگری جگہ دعا کہ اللہ والا خیر و برکت ور کی خوشحالی کی سمرا دم مرگری دی او زمون ستاسو مرگری دوستان دی اللہ ټول له عافیت او د برکت زنده ما نړی مرگری په ټلیفون دعاګانې غواړي خدای یو یو نوم غشت الله تعالی مناسب نخاري الله دې ټول او د خیر او د برکت او د عافیت زندګی نصیب وګرځول کی بای دوستان زمون سره د کور کې کار مارم کوي او د اخلاص مظاهره کوي الله دې ولا د دنیا او د اخر برکات او خوشاله عافیت او نور کې ټول مونږ یا الله د رسول الله مبارک سي امت یان جوړ کې او د اغي د لاس مبارک د حوض کوثر او بم نصیب کې او د اغي رول شوی دین کے مسلفی صدا خدا از مونگ سرد بچو داخل کے